لایک نواز چې کوم دی دا ډېر یو نر سړی دی او د کاټلنګ د علاقې لپاره فخر دی ډېر کارونه یې کړي دي په خپل دغه کې لکه 51 نوکری کړي په دې تحصیلونو او اسکولونو کې هسپتالونو کې داسې پولونه کړي داسې لارې کوڅې کړي یو معمولي ورکر وو دا د اکبر خانه نو انشاءالله چې هغه مونږ کامیاب کړو دغه کړو نو زموږ ته ډېر غټ امید دی چې هغه به ډېر څه وکړي بسم الله الرحمن الرحیم خډو خو آزاد امیدوار دی او ډیر خدمتی سړی دی ډیر سماجی کارکون دی او ان شاء الله مونږ به بھرپور سپورټ ورکو او ان شاء الله الله دې بیا موقع ورکړي چې عوامو خدمت وکړي تاسو به کامیاب وي ډیر مننه جی ان شاء الله تعالی ډیر قابل سړی دی تکړه سړی دی او په کارلن کې ډیر کارونه کړی مونږ ته مطمئن یو کېدای شي ان شاء الله تعالی زموږ په کلی کې مونږ کارونه کوي کهری او درې چې پاټو سره ډیر منډې تړلې وولي په دې پاټو نه مطمئن نه شو نو ان شاء الله تعالی دې پر آزاد ته ولاړو کې شکر الحمدلله زه خو د خلکو ډیر شکریا ادا کوم ته ډیر کشر یم او زه د دې خلکو ډیر شکریا ادا کوم چې کم خو مونږ زو مونږ ته شکر الحمدلله ډیر سپورټ ملاويږي او ډیر راته خلک په مینا کې دي دا نن چې په کوی کې کم دغه کم استقبال شو کم دغه شو زه د دې خلکو شکریا په کومه طریقه ادا کوم نو به دا د خلکو مینا ده او د دې خلکو مونږ خدمت کړی او خلکو مینا راکړه بالکل جی زه بالکل دا په چیلنج سره ویم او په فخر سره ویم چې لکه ټرانسفارمرې بهینه ما ته یاد دي چې په کم کم ځای کې ما کړی دي ما په سوونو ټرانسفارمرې کړي د خپل پلار جایداد مې خرڅ کړی دی دې میله کې د روټ په غاړه او ما په خلکو د ټرانسفارمرې او کارونه کړي دي بس زه دې ته صرف دا یو میسج ورکوم بار بار دا په جلسو کې زه ویم چې دا اته کسان مېر ته ولاړ دي یو زه آزاد یم او دا اول چې دي دا پاټو دي دې ته زه بیا هم چې په ایمانداری تاسو دا سوچ وکې او فکر وکې چې په دې تو کسانو کې ستاسو کم سړی په کار راځي او ستاسو خدمت کوي شي هغه سړي له وټ ورکې او تا په پس کوم در تر یو پتی میدان والا